د المجادله مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 55مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 22 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې لومړی آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير بشک الله د هغه خځې وینا واوریدله چې د خپل میړو په باب له تاسو سره بیا غږیږي او الله ته فریاد کوي الله ستاسو دواړو پوښتنه او جواب اوري هغه د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور لتاسنه چې کوم کسان له خپل خزونه ظاهر کوي یعنی دوی ته مور وایي په حقیقت کې د دوی میرمنې د دوی میندې نه دي د هغو میندې خو همغه دي چې هغوی زیږولې دي دوی یو ډیره ناوړه او دروغ خبره کوي او حقیقت دا دی چې الله ډیر عفو کوونکی او بخښونکی دی والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير کوم کسان چې خپل میرمنو نه ظاهر وکړي یعنی هغوی ته د مور په نامه خطاب وکړي بیا خپل هغه خبرې نه راوړي چې کړي و نو مخکې لدینه چې دواړه یو بل ته لاس وروړي یو غلام دې آزاد کړي په دې سره تاسو ته نصیحت کیږي او تاسو چې څه کوي الله ترنه خبر ده فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم او څوک چې غلام نمومي هغه د 2 میاشتې پر لپسې روزه ونیسي مخکې لدینه چې دواړه یو بل ته لاس وروړي او څوک چې په دې هم قادر نه وي هغه د 80 مسکینانو ته خواړه ورکړي دا حکم د دې لپاره درکول کیږي چې تاسو پر الله او د هغه پر پیغمبر ایمان راوړئ دا د الله ټاکلي حدود دي او د کافرانو لپاره دردناکه سزا ده إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين کوم کسان چې الله او د هغه پیغمبر نه مخالفت کوي هغوی به په داسې شان ذلیل او خوار کړی شي لکه چې له دوی نه مخکې خلک ذلیل او خوار کړی شوي دي موږ روښانه څرګند آیاتونه نازل کړي دي او د کافرانو لپاره د ذلت عذاب دی يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد په هغه ورځ دغه د ذلت عذاب واقع کیدونکی دی چې کله الله دوی ټول بیا ژوندۍ را پاتوي او دوی ته وښیي چې دوی څه کړي دي دوی هیر کړي دي خو الله د دوی ټول کړو شمیرلي خوندي ساتلي دي او الله په هر یو شی باندې شاهد دی ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا
خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. آیتن نه خبر چې الله د زمکه او اسمانونو په هر شي باندې عالم دی. هیڅ کله داسې نه کیږي چې د درې وطنو کوم پټ مجلس وي او د هغو په منځ کې څلورم الله نه وي، یا د پنځو تنو پټ مجلس وي او په هغو کې شپږم الله نه وي. د پټو خبرو کوونکي کله دینه کم وي یا زیات، هغوی چې هر چیرته وي الله ورسره دی. بیا به د قیامت په ورځ هغو ته دا وښیي چې هغوی څه کړي دي. الله په هر شي باندې عالم دی. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. آیاتا هغه کسان ندی لیدلی چې هغوی له پټو خبرو کولو نه منکړای شوي وو، بیا هم هغوی همغه حرکت کوي چې له هغه نه هغوی منکړای شوي وو. دوی په پټه پټه په خپل منځ کې د ګناه او ظلم او د پیغمبر نه د سرغړاوي خبرې کوي، او کله چې تا ته راځي نو تا ته په هغه ډول سلام کوي چې هغه سي الله پر تا سلام نه دی کړی، او په خپل زړونو کې وایي چې زمون پر دغه خبرو باندې الله مونږ ته ولې عذاب نه راکوي. د دوی لپاره دوزخ کافی دی، دوی به د همغه د سون مواد شي. ډیر ناوړه عاقبت دی د دوی. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. اے مؤمنانو، کله چې تاسو په خپل منځو کې پټي خبرې کوئ نه د ګناه او تیری او له پیغمبر نه د سرغړاوي خبرې نه، بلکې د نیکی او تقوا خبرې وکړئ، او له هغه خدای نه ویریدونکي اوسئ چې د هغه حضور ته په حشر کې ستاسو وړاندې کېدل دي. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. په وکه پسیدل خو یو شیطانی کار دی. دا کار د دې لپاره کیږي چې مؤمنان پرې وزوري، په داسې حال کې چې د خدای له اذن نه پرته هغه ته هیڅ ضرر نشي رسولای، او مؤمنان باید پر الله باندې توکل وکړي. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. اے مؤمنانو، کله چې تاسو ته وویل شي چې په خپل مجلسونو کې ځای پراخ کړئ نو ځای پراخ کړئ، الله به تاسو ته پراختیا درکړي، او کله چې تاسو ته وویل شي چې پاتېږئ نو پاتېږئ. له تاسو نه چې کوم کسان ایمان لرونکي دي او کوم کسانو ته چې علم ورکړ شوی دی، الله به هغو ته لوړې درجې په برخه کړي، او تاسو چې څه کوئ الله پرې خبر دی. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. اے
اے مؤمنانو کله چې تاسو په ګوښه ځای کې له پیغمبر سره خبر یعنی سلام مشورې کوئ نو له خبرو کولو نه مخکې یو څه خیرات ورکړئ دا ستاسو لپاره ډیره غوره او ډیره پاکه ده البته که تاسو د صدقې ورکولو لپاره څه ونه مومئ نو الله بخونکی او مهربان ده أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون تاسو له دې خبرې نه ویریدلې چې په ګوښه کې لغږېدلو نه مخکې به صدقه ورکوي خنو که تاسو دا کار نه کړ او الله تاسو معاف کړی نو د لمانځه ادا کوونکی اوسئ او د زکات ورکوونکی اوسئ او د الله او د هغه د پیغمبر امر منونکی اوسئ تاسو چې څه کوئ الله پرې ښه خبر ده ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون ته هغه خلکو ته نګوري چې هغه یو داسې ډله په دوستۍ نیولې ده چې د الله غضب پرې شوی دی هغه نه ستاسي دي نه د هغه په پوهه ادراک سره پر دروغجنه خبره قسمونه خوري أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون الله د هغو لپاره سخت عذاب تیار کړی دی ډیر بد عملونه دي چې هغه یې کوي اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين هغوی خپل قسمونه سپار ګرځولي دي چې د هغه په مرسته د الله له لارې نه هغوی خلق منع کوي په دې باندې د هغو لپاره د ذلت عذاب ده لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله نه د ژغورل کېدو لپاره به نه د هغو مالونه څه په درد خوري نه د هغو اولاد دوی د دوزخ ملګري دي په هغه کې به دوی د تل لپاره اوسېږي يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون په کومه ورځ چې الله تعالی دوی ټول راپاڅوي دوی به د هغه په وړاندې همغه څه قسمونه وخوري لکه څنګه چې ستاسو په وړاندې خوري او په خپل فکر دوی انګيري چې په دې سره به دوی څه کار برابر شي خو په شي چې دوی ډېر غټ دروغجن دي استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون شیطان ور باندې مسلط شوی دی او هغه د خدای یاد دوی له زړونو څخه هیر کړی دی دوی د شیطان د ګوند خلق دي خبردار اوسئ همدا د شیطان د ګوند کسان زیانمن دي إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين هغه خلق په باوري ډول ډیرو ذلیلو مخلوقاتو څخه دي چې د الله او د هغه د پیغمبر مقابله کوي كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز الله لیکلی دي چې زه او زما پیغمبران به ارومرو برلاسي شو په واقع کې الله برلاسه او زورور دی لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك
كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. تبه هیڅ کله دا ونمومي کوم خلق چې پر الله او آخرت باندې ایمان لرونکي دي چې هغوی له هغو خلکو سره مینه کوونکي ووسی چې د الله او د هغه پیغمبر مخالفت کړی دی، که څه هم د هغوی پلرونه وي یا د هغو زامن وي یا د هغو ورونه وي یا د هغو ټبر او کورنۍ وي. دا هغه کسان دي چې الله د دوی په زړونو کې ایمان ثبت کړی دی او له خپل لوري دی او روح په ورکولو سره دوی تقویه کړی دي. هغه به دوی داسې جنتونو ته نه باسي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي، په هغو کې به دوی د تل لپاره اوسیږي. الله له دوی ناراضي شو او دوی له الله ناراضي شول. دوی د الله د ګوند خلق دي. خبردار اوسئ همدا د الله د ګوند کسان فلاح موندونکي دي.